السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زما ګران ورونو، هیله لرم روغ جوړ به یاستئ. کمپلیټ نیو کورس سٹارټ کوو، وینډوز انسټالیشن. ملګرو، دغه کورس چې تقریبا چې زه کوشش وکړم نو دیش ویډیوګانو کې به دا کورس سره تکمیل کړم، او کورس یوازې موږ د وینډوز په انسټالیشن باندې کوو، هغه هم د وینډوز 10 انسټالیشن. ملګرو، وی آر ډوینګ میجر ان مینر. موږ په کوچني کار کې ډیر زیات پوهه تاسو ته غواړو درکو. یعنې دغه کورس چې دی ملګرو، دا خبر تاسو کلیر کړئ اول چې دغه کورس کې موږ تاسو ته د وینډوز 10 زده کړه نه کوو، صرف او صرف د وینډوز 10 انسټالیشن تاسو ته ښیو، او هغه هم په دیشتو ویډیوګانو کې چې کوشش وکړو. نو اول دا خبره تاسو باید کلیر کټ په خپل ذهن کې کېدوئ ملګرو چې آیا دا کورس تاسو دپاره دی که نه. که چېرته دا کورس تاسو دپاره نه، مهرباني وکړئ دا کورس سکیپ کړئ، مې کوئ، ځکه ته به وایې چې ته ماته یوازې وینډوز انسټالیشن په دیشتو ویډیوګانو کې ښیي، نو زه خو په یوټیوب باندې سرچ کوی شم او یوه ویډیو کې ماته د وینډوز 10 انسټالیشن ښیي. اړتیا څه ده؟ نو که دا مفکوره لري بیا یې سکیپ که. که چیرته ستا له ټکنالوژۍ سره مینه نه وي بیا یې سکیپ که. که چیرته ته یو مسلکي شخص نه یې، د کمپیوټر ساینس انجینر نه یې، بیا یې سکیپ که. البته که دغه کورس ډېر زیات حتمي دی د چا دپاره؟ د هغه اشخاصو دپاره چې کمپیوټر ساینس پوهنځی لولي، که هغه آی ټي بخش یعنی نیټورک سایډ کې کار کوي، یا که څه هم سافټویر انجینیرینګ سایډ کې کار کوي، یا ډیټابیس کې کار کوي، یا بل کوم بخش کې کار کوي. د ټولو دپاره دا کورس ډېر زیات اهم دی ملګرو. دغه کورس چې دیش خواوشا یا له دیشتو شاید جګ هم واوسي، ویډیوګانې ولري، نو لومړنی ویډیو ته وګوره. که چېرته دغه ویډیو په دغه ویډیو کې ملګرو ما تقریبا دغه کورس کې به موږ څه لولو، د هغې هغه ټول کانټینټ ما راجمع کړي دي. تقریبا 9 خواوشا موضوعګانې دي چې په دې کورس کې به موږ لولو. وګوره دغه موضوعګانې ستاسو دپاره څومره اهمه دي. ستا کوم مشکل رفع کوي، ستا مشکلات حل کوی شي. که چېرته ستا دپاره دا موضوعګانې اهمې وي، کورس تعقیب کړه، او که اهمې نه وي مې تعقیبوه. نو زما ګرانه ګلابه، لومړنی ویډیو ډېر ښه په دقت سره وګوره، د ټول کورس آغاز دی. همدا لومړنی ویډیو وګوره کې خوند درکړو او موضوعات ستا لپاره ګټور وو، کورس ته ادامه ورکړه، حتما یې ختم کړه. که چېرته ستا دپاره ګټور نو ته د کمپیوټر ساینس انجینر نه وي، دا کورس یوازې د کمپیوټر ساینس انجینرانو دپاره نه دی چې کمپیوټر ساینس لولي، عادي اشخاصو دپاره هم دی، خو هغه اشخاص چې هغې ټکنالوژۍ سره مینه لري، غواړي پوه شي په ټولو خبرو باندې، نو هغې دپاره هم دی. تا منځه تاکید ځکه کوم، که ته د کمپیوټر ساینس لوستونکی یا محصل یا د ټکنالوژۍ سره د مینه وي، نو لطفا دغه یوه ویډیو خیر دی، لږ په کلیر مایند باندې شین چای پیاله ځان سره څنګه کېده او هیډفون استعمال کا، او دا لومړنی ویډیو وګوره چې دلته زه کانټینټ باندې خبرې کوم چې دا موضوع ولې اهمه ده او څه دپاره دا کورس اهم دی. که دغه موضوعګانې ستا خوښې شوې، خوند یې درکړو، کورس تکمیل کړه، او که یې خوند در نه کړو مه یې تکمیلوه. زه 100% باور یم چې په پښتو ژبه کې به لومړنی کورس وي چې د وینډوز په انسټالیشن کې دومره کار وشي. موږ دلته هغه بلهاشه مشکلات چې د وینډوز انسټالیشن نه مخکې وروسته راځي، هغه تاسو ته ټربل شوټ کوو چې ریل لایف کې ورسره ته مخامخ کېږي. سبا چې ته یو ځای کې وظیفه کوې، که هغه ډیسکټاپ سپورټ انجینیر وي، او که ته هیلپ ډیسک کې، او که ته ټیکنیکل اسسټنټ یو ځای کې، نو دغه مشکلات سره ته مخامخ کېږي، بیا به څنګه حل کوي؟ هلته به تاته مشکلات، هلته به ته سرګردانۍ. راځه دا مشکلات چې ریل لایف کې مخامخ کېږي تا ته زه مخکې نه ښایم. یعنې په پښتو ژبه کې زه 100% مطمئن یم چې داسې کورس تاسو هېڅ پیدا نه کوئ چې د وینډوز په انسټالیشن باندې. ملګرو، دې کې تاسو زه د وینډوز زده کړه نه ښیم چې کنټرول پینل ته لاړ شم، فولډر اپشن ته لاړ شم، سیټینګ ته لاړ شم، ټاسک بار ټاسک منیجر ته لاړ شم، نه، د وینډوز انسټالیشن صرف بس. او 9 خواوشا موضوعګانې، انشاءالله د 9 موضوعګانې چې دلته تاسو ته زه درکوم ملګرو، دا داسې نه دي. د کورس په جریان کې که چېرته نورې موضوعګانې زما ذهن ته راغلي، زه سرچ کوم، هغه هم پکې اضافه کوم. نو دا کورس ستا دپاره ډېر ګټور دی، او زه درته نه وایم چې ګټور دی. دا ویډیو وګوره، دا کانټینټ وګوره، که چېرته رښتیا هم ستا دپاره ګټور وي نو بیا کورس ولې نه تکمیله یې ده.
زه خپله دومره خوشحاله یم چې دا کورس زه تاسو طرفه ریکارډ کوم ځکه نشته دا کورس. ما د مخکې یوازینی کورس چې سی ام ډي ما تقریبا 6 خاصه ویډیوګانې پکې ریکارډ کړي 50 مې ټارګټ دی په پښتو کې هغه سی ام ډي داسې کورس نه و. او اوس د وینډوز انسټالیشن دومره کوچنی موضوع باندې دومره غټ کورس چا نه دی کړی. او زه خپله په یوټیوب باندې سرچ کوم مختلف ځایانو کې ګرځم دغسې معلومات راټولوم ستاسو لپاره داسې کورسونه برابروم چې پښتو ژبه بډایه کړو او تر څو تاسو د معلومات در ورسوم. نو دغه کورس زه نه پوهېږم چې هم دی که نه دا ویډیو ډېر په توجه سره وګوره. که دغه کنټینټ خوند درکو مخته لاړ شه، که خوند در نه کو دا کورس سکیپ کوه وروره، بیا یې نشي کوې ځکه تا لومړنۍ ویډیو خوند در نه کو. ته لومړنۍ هغه موضوعګانې چې تا ته زه صرف در معرفت کوم ته هغې باندې نه پوهېږي بیا مخکې مه ځه. لطفا دغه ویډیو ډېر په دقت سره وګورئ انشاءالله ته بیا پوهېږي. صحیح ده؟ نو لکه څنګه چې ما وویله په دغې کورس کې به موږ یوازې او یوازې د وینډوز انسټالیشن کوو. خو ته به اوس وایې چې دغه د وینډوز انسټالیشن خو عادي یو اس بي یا سی ډي ډي وي ډي نه وینډوز انسټالیشن وکړه نو دا ته څنګه دېرش ویډیوګانو نه برابره ته ما ته به دې کورس کې برابرې. نو زه به تا ته دلته دا کنټینټ تشریح کړم چې کوم کنټینټ دی، یعنې د دې کورس په جریان کې به زه کومې موضوعګانې تاسو ته تشریح کړم. ښه ورته متوجه شه ګرانه. اول operating system in different platform. موږ به په operating system باندې خبرې وکړو. لومړی چې operating system دی څه شی. صحیح ده؟ operating system څه شی دی، وینډوز څه شی دی او وینډوز څه شی دی. یو کې چې اس شته او بل کې اس نشته، دې ترمنځ فرقونه هم درته ووایم. آیا بغیر له operating system کمپیوټر چلیږي؟ آیا ستا کمپیوټر کې چې وینډوز ونه اوسي ته کمپیوټر کارولی شي که نه؟ پاسبل ده که نه؟ که پاسبل ده څومره سخته ده دا خبره تاسو زه جوابوم. همدارنګه مختلف پلیټفارم تاسو زه در معرفي کوم. اوپن سورس اپریټنګ سیسټمونه کوم دي څنګه به انسټالو او کلوز سورس څنګه دي. همدارنګه سی ال آی والا کوم دي، جی آی والا کوم دي. مختلف خبرې ولته انشاءالله په دې کورس کې وشي. مایکروسافټ کمپنی پروډکټ وینډوز د مایکروسافټ پروډکټ به بیا موږ تاسو ته لږ معرفي کوو او دا هم درته وایم چې د مایکروسافټ ولې دومره مشهوره دی، ولې د اپل کمپنۍ میک اپریټنګ سیسټم نه دی مشهوره، هغه هم جی یو آی دی. خو زه د مایکروسافټ کمپنۍ تاریخچه هم تاسو ته به لږ بیان کوم ولې مشهوره دی، ولې ډېر زیات استعمالیږي. صحیح ده؟ نو د مایکروسافټ پروډکټ کې به انشاءالله موږ وینډوز 95 او 98 او ایکس پی او می او 2000 او ویسټا او 7 او 8 او 8.1 او 10 او 11 د ټولو تاریخچه به لږ ووایو. او یوازې تاریخچه تاسو ته نه وایم، عملا چې ولې دا ډفرنټ ورژن د اپریټنګ سیسټم د مایکروسافټ راغلل او ولې مایکروسافټ خلک له ځان سره راښکېل کړي دي او نه یې پرېږدي چې مایکروسافټ کمپنۍ نه دې لاړ شي او بل پروډکټ دې استعمال کړي. دریمه موضوع چې انشاءالله په دې کورس کې موږ تشریح کوو هغه سلیکشن پروسس بیفور انسټالیشن اف ان اپریټنګ سیسټم. ګوره ملګریه، ته د کمپیوټر ساینس انجینر یې، ته به سبا یو ځای کې ډیسکټاپ سپورټ انجینر یا به هیلپ ډیسک کې یا به ټیکنیکل اسسټنټ یا به ټیکنیکل سپورټ. صحیح ده؟ نو دا خبره یاد وساته. اول دا یو خبره تاسو زه کوم ملګرو چې دغه کورس چې زه کوم دا تاسو ته مختلف سرټیفیکیشن تاسو راتلونکي کوئ د تاسو سره سم نیمایي مرسته کوي. که تاسو کمپټیا کې آی ټي فانډامنټل کورس کوئ یا A+ کورس کوئ یا که تاسو د آی بی ایم او د ګوګل ځینې لکه د ګوګل ځینې بیسیک سرټیفیکیټ تاسو هغه کوئ او د آی بی ایم ځینې بیسیک سرټیفیکیټ دي چې نومونه زما له ذهنه ووتل، دغه سرټیفیکیټ تاسو کوئ تاسو ته به دا ډېر زیات دا کورس مفید تمام شي. نو خبره دا نه ملګرو چې تاسو به یو ځای کې سبا وظیفه کوئ. ګوره که خپل کمپیوټر ته اپریټنګ سیسټم لکه ستاسو کمپیوټر کې وینډوز خرابه شوه بله وینډوز را انسټالوئ، سمپل کار دی. خو ستاسو کمپیوټر کې ستاسو عادي ډیټا ده نو د ارګنایزیشن ډیټا پکې ده، خو ته یو ځای کې ستا وظیفه د ډیسکټاپ سپورټ انجینر یې، سلو کمپیوټر ته وینډوز را انسټالوئ. هلته که مشکلات پیښ شي نو بیا به څه کوئ؟ زه خو تاسو یو ځای ته برابروم که نه. زه داسې فکر کوم ته داسې یو شخص چې یو ځای کې ښه وظیفه لري نو دغسې مشکلاتو کې به څه کوي. نو ګرانه ملګریه، کله چې ته یو کمپیوټر ته یو اپریټنګ سیسټم را انسټالوئ له هغه مخکې به ډېرې مرحلې چې له هغه نه تېر شي. ته دې کمپیوټر ته اپریټنګ سیسټم را انسټالوئ، دا نه ده چې بس وینډوز 10 بوټ کا یو اس بي بوټیبل جوړه کا او وینډوز انسټالیشن وکړه، نه. ته به مخکې نه ډېرې پوښتنې چې هغه به یې جواب کړي. چوزینګ پلیټفارم، ته دې کمپیوټر ته څه رقم اپریټنګ سیسټم را انسټالوئ، کوم پلیټفارم والا، اوپن سورس یا کلوز سورس، لینکس را انسټالوئ، کالي لینکس که وینډوز که یا د اپل کمپنۍ میک اپریټنګ سیسټم را انسټالوئ. ته به دا پلیټفارم به سلیکټ کوې که نه، دلته به ګوري. چوزینګ ورژن، ته به بیا لکه ما ویل چې ښه لومړنی سلیکشن وشو، ما ویل چې د نمونې په ډول چې زه را انسټالوم مایکروسافټ، بیا به ورژن انتخابوئ، کوم ورژن.
دلته تاسو صرف معرفت کوم ملګریا ګلابه د په منځ کې بیا درسونه چې تاسو ته وایم صحیح ده چې کوم یو به انتخابوي او څنګه به انتخابوي او چشته به ګوري دلته صرف د معرفت دی ملګریا ښه صرف وخت کې دا تا ته صرف د موضوعګانې او د موضوعګانو اهمیت زه وایم چې د کورس اهمیت ستا په ذهن کې راشي او مینه د دې کورس سره پیدا شي بیا چوزینګ ورژن ته به ګورې لکه تا ورژن مایکروسافټ پلیټفارم کاروم کوم ورژن 7 8 8.20 که 10 کې 11 بیا سلیکټینګ ایډیشن کوم ایډیشن کې را انسټال ایډیشن څه دی او څه ته ویل کېږي هغه وروسته خبر دي خو کوم ایډیشن کې تر انسټال होम एडिशन के लिए इंस्टॉल है एजुकेशन के लिए इंस्टॉल है एंटरप्राइज के लिए इंस्टॉल है कम यो की सेलेक्टिंग खा दो देश बेटे के ऑपरेटिंग सिस्टम ला इंस्टॉल है के सलोर्स पे बेटे की उस दो देश बेटे सतवर की सलोर्स पे बेटा द दर्शनु की रुस्तवायु थिंकिंग अबाउट मीडिया बेबो मीडिया बारे की पिकर के चिश्न विंडोज ला इंस्टॉल है पिक्सल लारे प्रीबूट एग्जीक्यूशन एनवायरनमेंट या यूएसबी या सीडी डीवीडी चिश्न लारे बया ब टाइप ऑफ इंस्टॉलेशन माने पिकर कई सर कम इंस्टॉलेशन तो वकड़ी माना دا چې کلین انسټالیشن وکړي کا اپګریډ وکړي او اخر کې به چیک د ریکوایرمنت به چیک کړي دا څنګه چې د کمپیوټر ته ډایرکټ ونډوز 10 انسټال کا دغه دونه بیٹا کې او په دغه ورژن ایډیشن کې نه دا کمپیوټر دی دغه اپریټنګ سیستم چلوي شي کنه دی بار ته فکر کړي کنه دا موضوع غانې دي چې ان شاء الله دا موږ یو موضوع به یو موضوع به بوک پورا په ډیټیل سره وایم دا څه درته وایم چې ان شاء الله دا به داسې یو کورس وي چې په پښتو ژبه کې بنی اویلیبل ډېر مبالغه به نه کوم چې په انګلیسي ژبه کې بنی اویلیبل حتماً به اویلیبل خو په پښتو ژبه کې به ان شاء الله چې لومړنی کورس وي تاسو تر لاسو به دغسې موضوعګان پکې درشي انسټالینګ وینډوز فروم یو اس بي به څنګه وینډوز انسټالو معنا یو اس بي به څنګه بوټیبل جوړو بیا به وینډوز انسټالو انسټالینګ وینډوز فروم ډي وی ډي د ډي وی ډي نه به څنګه موږ وینډوز را انسټالو انسټالینګ وینډوز فروم پی ایکس زی د پی ایکس زی لاري پری بوټ ایگزیکیوشن انوایرنمنت لاره به سره کوم انسټالیشن کو ما سره به دبليو ډي اس سرور وی الته به وینډوز 10 وی ان شاء الله د کمپیوټر ساينس انجینرانو ته دا ډیره اسانه وي نورمال ګور ته ډیره اسانه کوم یو سرور به وي د هغه لاره به موږ ټول کمپیوټر ته انسټالیشن کو سیده یو کمپیوټر ته به د یو اس بي لاره انسټالیشن نکوم زه تاسو ته هم تاسو ملګر یو جاب ته برابر وم ان شاء الله دا کورس تاسو کې هیلپ ډیسک لیول 1 جاب ته خو تاسو خبر برابر دی شي ځکه التم ټول ټربل شوټ وي د اند یوزر ټربل شوټ وي او زه تر د اند یوزر ټربل شوټ هم د وینډوز انسټالیشن سره ډیر زیات وي نو تاسو باغه سیکشن کمپلیټ شي صحیح ده اپګریډ انسټالیشن کلین انسټالیشن به څنګه کوو معنا دا سي انسټالیشن چې زړه ډیټا ټول ختم شي اپګریډ انسټالیشن به څنګه کوو چې دا چې 7 نه 8 ته لاړ شم د 8 نه 10 ته لاړ شم د 10 نه 11 ته لاړ شم کو ډیټا د ختم نشي او اپګریډ دی وشي بیا موږ دا سي اپګریډ هم لرو چې نومې دی زما یاد وته اون پلیس دی آی تھنک اون پلیس چې زما چې وینډوز 10 ما کړی دا انسټال کړی دا وینډوز 11 ته زما هغه اکټیویشن هر څه پاتې شي هغه چې بل اکټیویشن زونه کوم بیا ز لیسنس وانه کړم دا به څنګه کوو ان شاء الله دا پښتنه هم سره جواب شي ملټي بوټ انسټالیشن به څنګه کوو په یو کمپیوټر کې زه غواړم هم وینډوز 7 انسټال کوم هم 10 کله 7 ته زم کله 10 ته زم دا به څنګه کوو ورچوالایز انسټالیشن به څنګه کوو دې کمپیوټر کې وینډوز 10 دی او د دې وینډوز 10 په داخل کې په ویمویر ورک سټیشن کې یا په ای 6 آی په داخل کې نور اپریټنګ سیستم نه دا به څنګه کوو انسټالینګ وینډوز ډایرکټلی فرام د انټرنیټ ماسه نس یو اس بي شته نس سی ډي ډي وی ډي شته خو کمپیوټر سره انټرنیټ وصل دی څنګه کوي شم د انټرنیټ نه مستقیما خپل کمپیوټر ته وینډوز را انسټال کوم همدارنګه انسټالینګ وینډوز ډایرکټلی فرام ان آیسو ایمیج سیټ اپ تاسو د کمپیوټر کې د وینډوز 10 آیسو ایمیج دی دا هغه نه مستقیما څنګه انسټالیشن کوي شي صحیح ده چې بيخي یو اس بي بوټ نه کی وینډوز انسټالیشن ان ډیفرنٹ بیٹ ورژن فور ډیفرنٹ ارکیټیکچر د ایکس شپږاتیا او ایکس لور شپته ارکیټیکچر لپاره سره کوم زه وینډوز انسټال کوم ان شاء الله چې د باندې هم به خبرې کوم بل زموږ د کورس کې ډېر جالب خبره دی ملګرو چې تاسو کله کمپیوټر ته وینډوز انسټالوي تاسو دا دومره آسان نه مګر بلهاشه مشکلات سره تاسو د وینډوز په انسټالیشن کې مخامخ شئ خپل کمپیوټر ته انسټالیشن کې دا آسان دی خو یو ارګنایزیشن کې تل کمپیوټر ته انسټالیشن کوي ایچ پی تیم کوي اسوس تیم کوي سامسنګ تیم کوي الته به هر کمپیوټر ډېر ډیفرنٹ مشکل درکوي نو بیا په سرګردانه راځي تاسو ته دغه مشکلات چې تاسو شاید د وینډوز انسټالیشن پر مهال سره مخامخ شئ زه یې ټربل شوټ کوم ټربل شوټینګ ډېر زیات هم دی په ریل لایف کې او تر ټولو سخترین کارم دی ولی ځکه چې سیستم نه غواړي صبر غواړي حوصله غواړي ټربل شوټینګ میسینګ ډرایور ځینې وخت کې به تاسو وینډوز انسټالوئ تاسو ته داسې ایرر درکوي ټربل شوټینګ میسینګ ډرایور ځینې ډرایور به میسینګ وي بیا به هغې سره کوم کار کوو صحیح ده
trouble shooting boot mgr is missing. ځینې وخت تاسو کمپیوټر ته وینډوز انسټالوي سره کوم چې F12 وایي یو اس بي دغه ته ځای هلته ته وایي boot mgr is missing. تاسو نه boot mgr missing دی. دا مشکل به څنګه حلو؟ trouble shooting no bootable device found. تاسو یو اس بي واصل کړئ، تاسو به ان شاء الله هغه نفران چې وینډوز انسټالیشن یې کړی او ټیکنالوژي سره ډېر پاتې شوي د کمپیوټر ساینس انجینران دې مشکل سره به حتما مخامخ شوي. تاسو کمپیوټر سره یو اس بي وصل کوئ F12 په وایي او چې کله تاسو یو اس بي انتخابوئ او مخکې ځای درته وایي نو بوټیبل ډیوایس فاوند، یعنې موږ هېڅ بوټیبل ډیوایس فاوند نه کوو. که دغه مشکل سره مخامخ شئ نو بیا به څه کوئ؟ څنګه به دا حل کوئ؟ ټربل شوټینګ BSOD معنا ده بلو سکرین اف ډیت. ملګرو تاسو کمپیوټر کې کله وینډوز انسټالیشن وکړئ که نه او یا وینډوز ډېر زړه شي یا انسټالیشن نه وروسته د کمپیوټر یو ځل ریسټارټ کړئ نو هغه بلو سکرین نه یا بې رنګه سکرین پرې راشي، هغې باندې ډېر جالب میسجونه راځي، دې ته وایي بلو سکرین اف ډیت، د مرګ بلو سکرین. دغه به څنګه حلوو؟ troubleshooting your device run into a problem after driver installation. دې سره به حتما تاسو مخامخ شوي که چې تاسو کمپیوټر ته ډرایور کړی وي. تاسو ملګرو یو کمپیوټر ته وینډوز وکړئ ښه صحیح وي، خو چې اټو ډرایور ورته را انسټالیشن وکړئ څنګه چې د کمپیوټر روغ جوړ وي، خو چې څنګه کمپیوټر بند کړئ بیرته چالان کړئ تاسو ته دا مشکل درکړي. your device run into a problem. ستاسو ډیوایس یو مشکل سره مخامخ شو، دغه مشکل درکوي، بیا په هماغه بلو سکرین وي. دا به څنګه حلوو؟ driver installation method and techniques. دوس ګوره د ډرایور پورې خبره رااله، اوس د ډرایور خبره. تاسو کمپیوټر ته انسټالیشن وکړو، ستاسو برایټنس نه کمیږي زیاتېږي، کمپیوټر مو سکرین سره یا پروجیکټور سره نه وصلېږي، ولې؟ څنګه به ډرایور را انسټالو؟ ښه ډرایور کوم یې وي او له کوم ځای نه به ډرایور پیک را انسټالو؟ کوم ډرایور پیک به مونږ کاروو؟ ولې ډرایور ته مونږ اړتیا لرو؟ دا دومره اهمې خبرې دي چې زه تاسو ته نور ټینګار پرې نه کوم ځکه تاسو پوهېږئ. ریپیرینګ ا کمپیوټر. ستاسو کمپیوټر باندې دغسې بلو سکرین ډیت رالی، هلته چې تاسو کله ایډوانس ریکوري موډ ته لاړ شئ هلته ډېر آپشن وي، هلته تاسو ته لیکلي ریپیرینګ کمپیوټر، له هغه ځای تاسو هم که دا کمپیوټر ریپیر کوی شئ، ځینې مشکلات چې لري هغه حل کوي. دا به څنګه کوو؟ څنګه به ریپیر کوو؟ کوم آپشن یې پکې دي؟ انشاءالله ټول به وایو. ایډوانس ریکوري آپشن یې پکې به ټول آپشن یې وایو. ریسیټینګ ا کمپیوټر. یو کمپیوټر به زه څنګه ریسیټ کوم؟ دې کمپیوټر ته مې وینډوز کړې ده او دا وینډوز 2 میاشتې وشوي، زه اوس غواړم دا ریسیټ کړم مکمل، دا بغیر د یو اس بي نه هم دا وینډوز بیت را انسټالوم، غواړم چې بیا مختلف هلته ډېر آپشن یې شته ملګرو. ښه زه دلته صرف تاسو ته ګوره پېژندګلوي کوم، موضوع نه تشریح کوم چې داسې ریسیټ کوي چې ډیټا یې ټوله ختمه شي که نه ډیټا دې هم پاتې شي، دا به هم خبرې کوو. پارټیشنینګ ا هارډ ډیسک. څنګه مونږ کوی شو چې هارډ ډیسک کې پارټیشن وکړو؟ هم یې تر ډیسک منیجمنټ لارې کوم، هم یې د وینډوز انسټالیشن پر مهال کوم، هم یې ته د سافټویر لارې کوم لکه پارټیشن ویزرډ چې ډیټا دې هم لاړ نشي. دا ګوره ډېر اهم ټربل شوټینګ سټیپ دی. د نمونې په ډول تاسو سی ډرایو کې 30 GB ځای دی او ستاسو وینډوز انسټالیشن وکړه، اوس چې اټو ډرایور نور شی را انسټال کړئ ستاسو سی ډرایو ډک شو، اوس اپلیکیشن چې را انسټالیږي ټول په سی ډرایو کې همدا چې موږ هلته را انسټال کړو او ستاسو سی ډرایو کې نور ځای نشته، نو تاسو د ډیسک منیجمنټ لارې نشئ کولی چې همدې سی ډرایو بل ډرایو نه به ځای ورکړئ خو سی ډرایو ته نه یو ځای کېږي. نو دا بیا موږ ځینې سافټویر لارې کوو لکه پارټیشن ویزرډ، هغه به درته وښایم. ټیکینګ امیج آوټ اف ا ډي وي ډي. تاسو سره یو ډي وي ډي ده، هغه کې وینډوز 7 امیج دی، 10 دی یا 8 دی، ډېر ښکلی امیج دی، ستاسو خوښ شو، د دې نه به دا امیج څنګه اخلي؟ همدارنګه امیج به څنګه د انټرنیټ نه ډاونلوډوو او دلته به انشاءالله تاسو ته به الټرا ایسو سافټویر په واسطه راکار زه وکړم. میکینګ بوټیبل یو اس بي تھرو سی ایم ډي. څنګه به د سی ایم ډي لارې یو یو اس بي ته بوټیبل جوړوئ؟ یو کس راته وایي دا یو اس بي لږ راته بوټ کړه، څنګه به د سی ایم ډي په لاره کوي چې تاسو سره بیخي سافټویر هم نه وي؟ څنګه یې د راپس سافټویر لارې کوي؟ صحیح ده. همدارنګه څنګه یې د ګوره بوټیبل یو اس بي وچ هولډ ملټیپل آیسو امیجز وینټو. د بر طریقو کې داسې که نه چې یو یو اس بي ته پکې وینډوز 10 بوټ کوو بس، د وینټوی سافټویر په واسطه وینټوی څنګه ته کوی شي؟ تا ته وایي د یو نفر د یو اس بي واخله دا بوټ کا، هم به پکې 10 وي هم به پکې 7 وي، دا ستا لپاره کار اسانه که نه. ګوره یو یو اس بي دا 10 بوټیبل یې جوړه کړه، 10 هم پکې واچو، 7 هم پکې واچو، 8.1 هم پکې واچو او 4 GB یو اس بي دا یو سرور اپریټینګ سیسټم پکې واچو. نو څوک چې درته وایي چې ما ته انسټالیشن وکړه یا په ارګنایزیشن کې کوم کمپیوټر سره کوم انسټالیشن کوي ورته کوئ همدې یو یو اس بي نه. یعنې څنګه به موږ یو یو اس بي کې ملټیپل دغه کوو بوټیبل جوړوو. لایف انسټالیشن ملګرو، دا لایف انسټالیشن دومره اهمه دی په ارګنایزیشن کې. ستاسو 90% ټربل شوټینګ دې لارې کولی شي چې کله داسې یو کمپیوټر دی، نمونې په ډول تاسو ته زه مثال درکړم، یو کمپیوټر دی هغه خراب دی، هغه خراب شو، اوس که هغه ته بله وینډوز را انسټالوئ نو د ډیسکټاپ په سر چې څه ډیټا دا خو ختمیږي که نه،
نو اسانه طریقې لایف نور طریقې هم شته چې ان شاء الله زه به په هغې باندې هم کار وکړو خو لایف انسټالیشن دومره داسې اسانه دی چې د وینډوز 10 لایف ایمیج وي دا موږ یو یو اس بي ته وراچو بوټ کوي پرې نو بیا چې کمپیوټر چې خراب دی چې بیخي او دا ملګرو د دې کار لپاره یوازې نه کېږي ملټیپل ټربل شوټینګ لپاره چې دا کمپیوټر ته لږ چک کېږي مشکل څه دی نو تاسو هغه یو اس بي کې لایف ایمیج ورچوي د وینډوز 10 او د کمپیوټر کې خو چې کوم شته وینډوز دا ختمه ده کنه د یو اس بي نه دا وینډوز 10 را لوډ کېږي وریم ته راځي ون ټایم انسټالیشن غوندې وي دا به څنګه کوو همدارنګه د ام بي آر او جی پی ټي پارټیشن مشکلات به څنګه حلو دا خو دومره غټ مشکل دی چې ملګري یو اس بي بوټ کې چې کمپیوټر ته وصل کی وې دا داسې مشکل راځي د سلیکټډ ډیسک از ان جی پی ټي پارټیشن دا خو جی پی ټي پارټیشن کې ته اوس د کې نشي کولای وینډوز ملګري رانی اوس چې څنګه ما ته څنګه پته ولګي او تاسو د رفاس سافټویر لارې کوي شي چې یو یو اس بي تاسو یا ام بي آر کې بوټ کوي یا جی پی ټي کې بوټ کوي اوس دا هم خبر ده کنه چې څنګه معلوم کی چې د کمپیوټر ته زو یو اس بي په ام بي آر کې بوټ کوم په جی پی ټي کې کمپیوټر ساينس ولا به دا مشکل سره ډیر مخامخ شي خلک یو بل ته وي ملګری یو اس بي ته بوټ کوم ام بي آر کې یا جی پی ټي کې نو ته څنګه پته ولګي چې د کمپیوټر ته ام بي آر کې بوټ کوم جی پی ټي کې دا ډیره هم خبره په دغه خبرو کو همدارنګه موږ په لیګسي بایوس او یو اف آی بایوس باندې خبرې کو سکیور بوټ سره تاسو کله ناکله مخامخ شي یو اف آی بوټ چې کوم دی کنه یو اف آی بایوس هغه سکیور بوټ لري سکیور بوټ اکثره وخت چې کله ته وینډوز لوډینګ کې دا ته مشکلات درکې دا څنګه حل همدارنګه د ای اف آی سیستم پارټیشن پرابلم به وي کله تاسو دا کاروي کنه یو ای اف آی بایوس کاروي هغه د ای اف آی په نامه یو ځان ته بیل پارټیشن جوړي ښه که زه دلته تاسو ته وښایم که زما د کمپیوټر په دغه کې منیج ته راځم نو دا اکثر وخت مشکلات ورکوي دا چې کله ته انسټالیشن کوي هلته هم ځینې وخت کې مشکلات درکوي او دلته هم د دې مشکلات به انشاءالله زه تاسو ته عملاً ټربل شوټ کوم ښه ګوره دا ای اف آی سیسټم پارټیشن دا ځانه جوړېږي 100 MB دی او ما ته دلته که زه دې سپیسي باندې کلیک وکړم ډرایبونو ته لاړ شم هلته به راته نه ښودل کېږي دغه پارټیشن دومره اهم دی چې تاسو زه نشم ویلی د دې مشکلات به څنګه کوو وینډوز ټو ګو به څنګه جوړو وینډوز ټو ګو دومره اهم څیز دی چې تاسو په یو اس بي کې خپل انسټالیشن کوي او چې هر کمپیوټر ته ځي هغه کې کالی ده لینکس دی هر رقم دی بس خپل یو اس بي سره پلګ کوه خپل یو اس بي نه کار کوه او څه چې صفحې خپل یو اس بي ته پلګ کوه یعنې ستا ټول کمپیوټر ستا وینډوز به د خپل انوایرمنټ د خپل د خوښې دا به یو اس بي کې ځان سره ګرځوه وینډوز ټو ګو دی ته وایي دا به څنګه جوړو کنټرول پینل لارې جوړېږي انشاءالله دې باندې هم خو اورو creating a system image of windows د دې خپل وینډوز ایمیج به څنګه اخلي تا کمپیوټر ته وینډوز انسټالیشن وکړه نه افیس دې پکې انسټال کړو دوی نور سافټویر دې پکې انسټال کړو بیک اپ بیل خبره ده نه دا هم یو ایمیج اخلم هم دا ایمیج چې بل چاته بیا انسټالوم دا دومره خوندور موضوع ده تاسو کمپیوټر ته وینډوز انسټالیشن وکړو وسل کمپیوټر دې ته باید وینډوز انسټالیشن 10 انسټالیشن وشي افیس 2019 وشي ډیبم پکې وشي سو شل 15 سافټویر دي د کمپیوټر ساينس دا به دې ټول کې وشي نو یو کمپیوټر کې وینډوز 10 انسټال کا دا ټول سافټویر چې کوم اړتیا دي چې ټول کمپیوټر کې به انسټال شي دا هم انسټال کا خو چې د سیستم برابر کو هم د ټول کمپیوټر د وینډوز ایمیج به واخله او هم دا ایمیج بیا یو اس بي ته ولېږه او هر کمپیوټر ته چې دا ایمیج انسټال هي هغه کې به وینډوز هم راځي او پیس بم پکې راځي ډیب بم پکې راځي نو ټول سافټویر هم پکې راځي څنګه هم خبره ده creating a system repair disk څنګه به ته repair disk جوړې اکثر وخت چې کله موږ بلو سکرین اپډیټ راشي الته ماته وایي repair disk لري نو هغه راواچوه بس تاسو موږ وینډوز را جوړ کړو څنګه به repair disk اخلو څنګه به دا موږ ثبتو ځان سره restoring to a backup of the windows څنګه د وینډوز بیک اپ اخلي ریټرن تا وینډوز انسټالیشن وکړو خپل سافټویر دې مر انسټال کړه برابر شو د دې وینډوز یو بیک اپ واخله هر وخت دا وینډوز خراب پر شو کرپ شو ها بیک اپ ته به ځان ریسټور کړه دا به څنګه کوو څونه هم موضوعګان دي یار why windows get corrupted and how to save it ولې یو وینډوز موږ خرابېږي او څنګه ساتلی شو دا ډېره هم خبره ده د لیګسي بایوس او د یو ای اف آی بایوس ترمنځ فرق څه دی څنګه موږ کوی شو چې د ګوره مخکې ویل چې پارټي دا بایوس دوه ورژن لري لیګسي بایوس او یو اف آی او دا ام بي آر او جی پی ټي چې دا به پارټیشن سټایل دي پارټیشن سټایل او فایل سیستم ترمنځ مکه اسمان فرق دی فایل سیستم دا انټرفیس او فیټ دی ان شاء الله دې باندې درته خبرې کوم ښه ام بي آر پارټیشن سټایل دا به څنګه جی پی ټي ته اړوي جی پی ټي به څنګه ام بي آر ته اړي خو د دې نه بغیر ورچې ډیټا دی لوش ډیټا باندې لوس کیږي وبخی troubleshooting the selected drive is in dynamic status ګور څه نه هم موضوع اکثر وخت تاسو وینډوز ته انسټالیشن کوي کمپیوټر ته په بخښن سره وینډوز ته انسټالیشن کوي زه نن ډیر زیات جذبات یم ځکه تاسو یو کورس ریکارډ کوم چې فخر کوم چې تاسو یو کورس ریکارډ کوم ډیر خوشاله یم او که دا کورس تاسو نه ګورئ نو بدبختی ده تاسو کمپیوټر ته وینډوز انسټالیشن کوي نه
او تاسو د ډرایوونه بیسیک نه ډینامیک ته اوریدلی دي کنه نو اته تاسو ته وایي کنه چې تاسو کله د سی ډرایو باندې کلیک کوئ مخکې نشي د ته وایي د سلیکټډ disk is in dynamic یا selected drive is in dynamic status دا خو ډینامیک دی ډینامیک کې خو وینډوز نه انسټالیږي نو بیا به تاسو کوي د دې مشکل به څنګه حلوي همدارنګه تاسو به د ډیسک ټایپونه او پارټیشن ټایپونه مو وایم ګوره یو پارټیشن سټایل یو پارټیشن ټایپ دی پوره موضوعګانې دي دلته نو ډیسک ټایپ بیسیک ډیسک څه ته ویل کیږي ډینامیک ډیسک څه ته ویل کیږي بیسیک ډیسک به څنګه ډینامیک تاړو او ډینامیک به څنګه بیسیک تاړو ولې په ډینامیک کې وینډوز نه کیږي زتر ملګری زموږ دا وایي چې بیسیک ډیسک ډینامیک شو نو ډینامیک ګوا کې خراب شي دی نه د ډینامیک ډیسک ګټه هم درته وایم بیا د بیسیک ډیسک چې کوم پارټیشن ټایپ دی او په ډینامیک کې دا هم به وایم پرایمري پارټیشن څه ته ویل کیږي لاجیکل پارټیشن څه ته ویل کیږي ایکسټینډډ پارټیشن څه ته ویل کیږي همدارنګه ډینامیک ډیسک او به کو وخت ان شاء الله تاسو به بیا الته دغه وایم دا لیول د ریډ لیول به درته وایم څونه همې موضوعګانې دي وینډوز اکټیویشن میثود به درته وایم تاسو وینډوز انسټال کړه نه د اکټیویټ شوی څنګه به اکټیویټ کوو دا تر څنګه لیسنس مختلف قسمه د لیسنس دی موږ سره چې هغه باندې هم خبرې وکړو یو کمپیوټر ته لیسنس اخلي کنه اورګنایزیشن کې سل کمپیوټر ته ټایم ټول ته یو لیسنس باندې کار کوي دې باندې هم خبرې وکړو وینډوز ریکوري چې کوم اپشن دی په دومره خو دومره هم خبرې کوم تاسو کله کمپیوټر ریست دغه کې کنه خراب شي هغه ایڈوانس منیو ته ځي باندې ان شاء الله ما مخکې یو ویډیو کړی دا خو هغه کې ما صرف یو څو موضوعګان دغه کړی دي په ایڈوانس ریکوري اپشن کې دومره سیټینګونه دي سیټینګ دومره اپشن دي هغه ټول ته وایم ان شاء الله که وخت الله پاک عمر راکو تاسو دواګانې کوئ ښه وشو ته دې پوری سلويخ موضوعګانې خوش وي یا سلويختم ان اټینډډ انسټالیشن به څنګه کوو چې انسر کی ولرو هي ته اورګنایزیشن کې کار کوي کنه او مخکې خو مې ته ویل چې دبليو ډي اس لارم ته کوي چې دبليو ډي اس سرور لري هغه لري انسټالیشن کوڅه به یو اس بي ګرځي همدارنګه تاسو سره کمپیوټر بيخي ډیر زیات وی کنه ان اټینډډ انسټالیشن وکړه سره کمپیوټر ته تاري ته زه انسټالیشن کې بیخ دی وباسي کنه بیړه دی کوي ان اټینډډ انسټالیشن داس انسټالیشن چې تورته ناس ونوسی اوس ته کمپیوټر ته انسټالیشن کوي یو اس بي او پلګ کې اف12 به وي بیا بناستي یسو کې تر اخر سره پورا اکاونټ به جوړیدار څه بکی نه یو انسر کی مونږ جوړو چې دا اوکې یس نو دا تارته تمخ کې نه ورکي او انسټالیشن سره ته سٹارټ کې نور ته ځه خپل به انسټالیږي دا به څنګه کوو همدارنګه همدا کار به ام ډي ټي لاره څنګه کوو مایکروسافټ ډیولپمنٹ ټول کټ لاره دا کار څنګه کوو troubleshooting missing media driver and invalid partition یو مشکل تاسو ته راځي چې دا partition invalid دی دا مشکل به څنګه حلو system prep sys prep ته موږ وایو sys prep یو ټول دی چې تاسو کله غواړئ د دې دغه وکړئ کله موږ غواړو مایکروسافټ ډیولپمنٹ ټول کټ استعمال کوو هغه مخکې موږ سس پرپ استعمال چې سیستم هر څه کلیر کی ټول ترڅو موږ د دې یا ایمیج واخلو یا نور کارونه پرې وکړو دا به څنګه کوو منیجینګ وینډوز اپډیټ دا تا وینډوز انسټال کړه دا کله اپډیټ غواړي څنګه اپډیټ کې څنګه اتوماتیک اپډیټ تا چې څنګه انټرنیټ سره وصل شي ډایرکټ اپډیټ شي نه په کوم وخت کې اپډیټ شي کوم وخت کې ته کار کوي هغه وخت کې اپډیټ شي کوم وخت کې کار نه کوي هغه وخت کې اپډیټ شي څنګه اپډیټ شي اپډیټ تر اپډیټ څه ته ویل کیږي پیچز څه ته ویل کیږي څنګه پیچز ډاونلوډ بلا شي خبرې چې باید وایي کړو taking data out of a malfunctioning computer اوس دلته به څه خبره کوو یو کمپیوټر دی دته وینډوز 10 انسټال وا وینډوز 10 کرپټ شو اوس د سړي د ډیسکټاپ سره باندې ډیټا پرته تاسو پوهیږئ چې ډیسکټاپ چې کوم دی تاسو سی ډرایو ریلیټډ کیږي نو که ته بل وینډوز انسټالای نو خبره ختم شو هغه ډیټا خلاړ دا ډیټا به څنګه راو بس یو سیستم دی مال فنکشن دی کار نه کوي یو سیستم دی کار نه کوي خراب شو مګر د ډیسکټاپ پر سره ډیټا دا به څنګه تراو باسي مختلف لارې ټول دي ته وایم مخکې مې ته ویل چې لایف انسټالیشن نیم کې لایف انسټالیشن به ځان نور ګټم لري هغه هم وایو همدارنګه یو اس بي لاریم کې وي شي صرف وینډوز بوټیبل یو اس بي لاریم کې وي شي مختلف لارې دي چې به انشاء الله تاسو ته وایم وینډوز لوډینګ پریورټي انسټالیشن لوپ دا څومره هم موضوع ده هغه ان شاء الله بایوس کې تاسو چې اپریټینګ سیستم لکم ځای نه لوډ شي کوم پریورټي دا ابم درته وخیمه تاسو به دې مشکل سره اکثر وخت خامخ شي یا نه ځینې ملګری دي وینډوز د یو اس بي انسټالای انسټالیشن ختم شي بیا وینډوز انسټالیشن شروع شي بیا داسې یو لوپ غوندي دا پریورټي کې مشکلي لومړیتوب کې مشکلي دا به څنګه حلو how to install and boot windows from windows 10 from a VHD file یا VHD file یا virtual hard disk file نه به څنګه windows install دا هم درته وایم installing windows in apple product دی کنه د apple company product دی
کمپیوټر دی هغه باندې وینډوز نه انسټالیږي مستقیما ډایرکټ څنګه به انسټالو دا خبره او څنګه به موږ د اپل پروډکټ لکه میک اپریټینګ سیستم په ډیل کمپیوټر کې انسټالو دا یو ثرد پارټي سافټویر ته ضرورت لري چې ان شاء الله به درته به وایي نو سو وایي چې دا کورس هم دی کنه ګډ پای ته راورسېدو تقریبا 50 خوښه موضوعګانې دي تاسو ماته دعاګانې کوئ چې ماته خدای پاک روغ صحت او پوره عمر راکړي او ترڅنګ سټیمنا راکړي ځکه دا کورس کمپلیټول یو سټیمنا صبر حوصلې ته ضرورت لري تاسو باید ماته دعاګانې وکړئ او زه تاسو غواړم ځکه حق مې در باندې کېږي ګورې دا موضوعګانې تاسو ته ما وویلې اوس ته ډیسیژن واخله چې زه تا ته د وینډوز 10 انسټالیشن په دومره کوچنۍ موضوع باندې 50 خواوشا موضوعګانې دي او شاید د نن زیاتې شي له دېرشو ویډیوګانو خو زیات راځي دا کورته خو ته زه په اطمینان ووایم ته تاسو ته ریکارډ کوم یوازې وینډوز 10 انسټالیشن کې نو تا ته زه په کوچنۍ موضوع باندې څومره ډېر علم در کوم او د دې یو کورس غټه دا ده که نه ملګري د دې کورس نه دی د دې کورس زما ګران ملګري د دې کورس یو غټه دا ده چې دې کې تا ته زه ټربل شوټینګ کوم که نه ټربل شوټینګ څه معنی هغه مشکلات چې سبا به ورسره ته په ریل لایف کې مخامخ کېږي او هلته به ته ورخطا یو سرګردانه به خوله به در باندې راماتې او بیا به انټرنیټ سرچ کې او هرې موضوع ته بیل ویډیوګانې ګورې او بیا به پرې نه پوهېږي کله به انګلیسي کې کله به اردو کې کله به عربي کې او هلته به بیا مشکل حل کوي خو راشه که نه زه دلته تیار دم او زه به دا ټربل شوټینګ څنګه کوم ښه ملګريه ویډیوګانې درته ریکارډ کوم د کمپیوټر د سکرین نه درته ریکارډینګ کوم که هغسې ونه شي د موبایل له لارې درته ریکارډینګ کوم دا مشکل زه خپله جوړوم دلته چې ما ویل ټربل شوټینګ څومره ډېر مشکلات دي چې د وینډوز انسټالیشن پر مهال به ته مخامخ کېږي زه سره مخامخ شوی یم الریډي نو زه دا مشکل خپله په خپل کمپیوټر کې جوړوم بیا درته ریکارډینګ کوم تاته در کوم که دا مشکل تاته سبا مخامخ شي نو ته څه به حلوي ګوره ژوند ډېر لنډ دی او هر څه موږ خپل نشو تجربه کولی هوښیار سړی هغه دی چې د نورو له تجاربو ګټه واخلي یو کار بل چا تجربه کړی دی تا ته یې حل لاره در کړې ده نو ته ولې کوي چې هغه کار ته خپله تجربه کوي هغه تجربه کړی که نه وایي عقل دې د چا نه زده کړو د قمعقل نه یو بل کس ټکرې خوړلي دي د ټکر وروسته یې مشکلات حل کړي دي تا ته یې حل در کوي خو واخله دا حل که نه ګورې په دې کورس کې تاسو ته زه د ډېرو مشکلاتو حلونه در کوم نو سبا چې ته په یو ارګنایزیشن کې یو ځای کې کار کوي او یو مشکل پیښیږي نو تا ته به مشکل مخکې نه د هغې حل لاره د مشکل حل لاره به تا ته زده نو بیا به ته منډې نه وایې سرچینګ به نه کوې ورخطا به نه صحیح ده یو خو دا ګټه ده د دې کورس یو غټه ګټه دا ده چې ریل لایف کې تاسو د وینډوز 10 یا د بل کوم وینډوز انسټالیشن پر مهال دغه مشکلات سره مخامخ کېږئ دا مشکلات حل بل زه درکړم څومره ښه ګورې که نه دا یوه موضوع ده یوه ویډیو کې کېږي چې وینډوز انسټالیشن خو زه د هغه ریل لایف ټربل شوټینګ هم درکوم اوس تاسو پخپله فکر وکړئ چې دا کورس تاسو لپاره اهم دی که نه که اهم وي نو بیا ماهر افغان سره کنټکټ کې پاتې شئ که نه سټار ماسټر افغان واچ کوئ که نه بیا وګورئ که نه زموږ یوټیوب چینل مې سبسکرایب کوئ بیخي دا ویډیوګانې وګورئ نورو ملګرو ته یې ورکوئ که په نورو ملګرو مو زړه خوږېدو تاسو زه وایم داسې ملګري شته ایون چې تر ماسټر ډیګري پورې لري مګر دغه مشکلات سره یا مخامخ شوي نه دي یا ته فکر شوی نه دی خو چې کله مخامخ شي بیا غریبانان سرچینګ کوي او منډې وایي نو دا ډېره اهمه خبره ده دا ډېر اهم کورس دی او دا کورس ملګرو تاسو ځینې سرټیفیکیټ دي چې هغه تاسو ته مې ویل ملګرو ټرابل شوټینګ دا ډېر سیکشن په دې کورس کې تاسو زده کوم ټرابل شوټینګ معنی د مشکل پیدا کول او د هغې حلول دا تر ټولو غټ سکل او هنر دی نو ځینې کورسونه دي چې په هغه کې دا شیان ته به هلته وایي په ډیټیل باندې نو که دا کورس زما ته د وینډوز 10 زده کو وینډوز انسټالیشن نو ته به هغه کورسونو کې 10 یا 40% ته کامیابي لکه د ګوګل یو کورس دی یو سرټیفیکیټ دی چې ته یې کوي امتحان دی چې ورکوي لکه څنګه چې CCNA او MCC ده IT سپورټ سپیشلیسټ ورته وایي که ته چېرته IT سپورټ سپیشلیسټ کوي دا زما کورس تاسو سره هلته کومک کوي یا که ته د کمپټیا IT فانډامنټل پلس کوي دا تاسو سره هغې کې هم ډېر کومک کوي یا که ته A+ کوي یا که ته د IBM کمپنۍ IT سپورټ ټیکنیشن کوي د څلورو کورسونو کې تاسو سره دا زما دا کوچنی کورس خو ډېر پر مفهومه کورس دی زه خپله دومره خوشحاله یم د دې کورس ته او توفیق د الله نه غواړم چې دا کورس زه کمپلیټ کړم ځکه دا کورس ډېر زیات اهم دی په ریل لایف کې تاسو سره ډېر کومک کوي شي تاسو چې په هر ځای کې په هر رقم وظیفه که ته یو ډیولپر ولې نه که ته یو ډیزاینر ولې نه او که ته یو ډیټابیس ډیولپر ولې نه که ته هر رقم که ته یو ځای کې د انټرو جاب ولې نه لري کمپیوټر ته خو وینډوز انسټالیشن کوي که نه یو څوک خو به ته وایي زما د کمپیوټر ته انسټالیشن وکړه نو بیا به څه کوي دا ډېر اهم کورس دی که ته لیسانس یې که ته ماسټر یې خدای دې وکړي چې ځینې ماسټران زما دا ویډیوګانې وګوري ځکه ډېر اهم دي خو زه پوهېږم
چې ځینې ماسټران پې نه پوهېږي د وینډوز انسټالیشن. زه د تاسو د ملګرو داسې وایم که نه د وینډوز انسټالیشن په دومره کوچنۍ موضوع باندې تاسو دومره ډېر علم زه درکوم چې سم مو تر دکتورا لیوله رسوم. نور زه تاکید نه کوم، بس موږ سره پاتې شئ، دا کورس کمپلیټ وګورئ. زه دا کورس کې انشاءالله زه خواري کوم چې زر ته زر دا کورس کمپلیټ کوم، تاسو ټول دلته اپلوډ کوم ځکه تاسو به هم په تمه یاستئ. او زه نور نه یم چې دا کورس هم دی. ما همدغه ویل چې ته دا لومړنۍ ویډیو وګورې، چې ته دا لومړنۍ ویډیو وکتله او څومره موضوعګانې ما ته شریک کړې، بس ته خپله نور ځان سره فکر وکړه دغه موضوعګانې ستا دپاره اهمې دي که نه په ډیټیل. او زه دومره په ډیټیل دا کورس ته ریکارډ کوم یو موضوع باندې یوه خبره او دومره واضح درته وایم. ګوره لکه دې موضوع پسې ما خپله دومره سرچ کړی دی. بیسک ډسک څه شی دی، ډینامیک ډسک څه شی دی، ولې بیسک ډسک ډینامیک ته اوړي او څنګه یې موږ بیرته ډینامیک ډسک بیسک ته راواړو چې ډیټا مو له لاسه لاړ نه شي. او ډینامیک ډسک څه ګټې لري، بیسک ډسک څه ګټې لري، څه تاوان نه لري. ګوره پرایمري پارټیشن څه شی دی، لاجیکل پارټیشن څه شی دی، ایکسټینډډ پارټیشن څه شی دی، اکټیو پارټیشن څه شی دی. آیا په یو وخت کې دوه اکټیو پارټیشن کېدای شي؟ دا AFI سیستم پارټیشن دا کوچنی دا پارټیشن سره لپاره جوړیږي، دا 500 MB ایکسټرا بل پارټیشن سره لپاره جوړیږي. همدارنګه په ډینامیک ډسک کې مختلف قسمه پارټیشن دي. الته لیول 1 ریډ، لیول 1 لیول 5 0 10 دا څه ګټې لري زه ته پاره استعمالېږي. زه درته وایم یو موضوع به درته دومره په ډیټیل وایم چې ته به مریان شي چې دا ماهر افغان څه کوي. ځکه زه غواړم چې په هغه موضوعګانو باندې کورسونه ریکارډ کړم چې مخکې پښتو ته کار نه شوي، چې کار شوی بیا څه اړتیا ده لکه ورډ پاور پوینټ د ویډیوګانو ته زما زړه دومره نه ښه کېږي، یا د انټرنیټ لیکچر هغه چې کار شوی دی خو هم شوی دی، هغه ته چې کار نه شوی راځي چې هغه ته کار وکړو. د CMD کورس یوازینی کورس دی په پښتو کې چې انشاءالله 50 خوښه ویډیوګانې لري. دی اوس د وینډوز انسټالیشن چې مخکې پې نه و، انشاءالله دا به هم د 10 نه بره ویډیوګانې شاید دا کورس شاید تر 40 تر 50 ویډیوګانې لاړ شي. ښه ځکه موضوعګانې زه دا موضوعګانې ریکارډ کوم او زه سرچ کوم، پلټنه کوم د پسې د مختلفو ویب سایټونو لارې کتابونو لارې که مې نوې موضوعګانې پیدا کړې هغه هم درته پکېټ کوم. او تاسو هم ماته ویلی شئ که تاسو کوم داسې مشکلات چې د وینډوز انسټالیشن پر مهال تاسو مخامخ شوي یاستئ راته ووایئ چې هغه پکې هم زه ایډ کړم دلته. نو تاسو ماته دواګانې هم کوئ او انشاءالله موږ سره پاتې شئ. دا کورس انشاءالله پوره ریکارډ کوم، تاسو ته به انشاءالله ډېر زر در ورسېږي. د خدای په امان.